دا چې لا دور بل کار وکړو که دې خوښوي راځه دغه د تګاو غرونه نه دي تګاو غرونه انار دي تګاو ښایسته اندار ته لاړ شه انار تګاو ته لاړ تګاو انار بیا هغې کې بیا دانې هم نسته بیا دانه دي دانې نسته کې خواږه انار لري او یو خوږ وطن د غرونه دي بیا له هغې سره کټ چې کاپیسا ده دې خوا ته دې خوا ته بیا چې شمالي ده بلې خوا ته پسې لغمان ده نو دا دغه سیندونه دي راځه د تګاو نه داسې یو سندرغاړی راوغواړو چې هغه پردیس غیاث پردیس خو د پلار کار ده دا اوی د ماشاءالله دا د غیاث استاذ کار ده چې په زمانه یې څنګه نومان ایښي دي دا خو د غیاث استاذ زوی ده په خیر راغلې پردیس جانه نو دغه د پردیس نوم دې څنګه په ځامه دې ایښی ده ده نه ده ایښه پلار کار پلاره دې پوښتنه ګرځول دې ایښی وغیره بنده پردیس د پښتو ټلویزیون موږ به سر کله پرشنیات کوو چې استادي لقب ورکړو انشاءالله دا د پښتو ټلویزیون محترمو لیدونکو دا هم زموږ د انجمن ډېر تکړه غړی ده او نن به تاسو ته د غیاث استاد زوی پردیس ښایسته ښایسته غزلې ووایي تاسو یې ورته غوږ سئ دی څه وایي قربان شما مازدیګره چلم د چرسو رازا دیدن د یاره راځه چې کوم تکم یوړم به کومه چشن منگی سارا کگشوا رازا پلار سندا حلالوی گرانا چه سمشنا دکل بر سر کے ولانا ومر گروتا لانا گرگروتا وہنی زولیوا دکل بر سر کے ولانا ومر گروتا لانا گرگروتا وہنی زولیوا لانا گرگروتا وہنی زولیوا مرخت لینو د سهار مقضا شوی زم مانزتا خو په ما وخت شوی زم مانزتا خو په ما وخت شوی ما یې غوږ نیولی وړو وړو خبرو ته لاړله ګرګرو ته وهلې زولې وه دکل بر سر کے ولانا ومر گروتا لالا گرگروتا وہلی زولیوا لالا گرگروتا وہلی زولے मस्त मस्त पेगले पदाने गमूड़ने गुशे गुते लगवले प मस्ती के मस्त पे खुशे गुते लगवले प मस्ती के मस्त पे खुशे غرتچ نزدې شو زور ورکړل سندروتا لاړ لګور ګروتا وهلې زولېوا
लाडला गुरगुरो ता वहली झुलेवा दकली पर सर के वलाड़ अमर गुरुता लाडला गुरगुरोता वहली झुलेवा लाडला गुरगुरोता वहली झुलेवा किसी ने कृजे पे मंगलो पूरे कड़े हुए स्पिन खुले पे गुरगुरु तूर कड़े हुए स्पिन खुले पे गुरगुरु तूर कड़े नुखपल वतन आया का गुल शायरा मुसाफरोता लाडला गुरगुरोता वहली झुलेवा दकली पर सर के वलाड़ अमर गुरुता लाडला गुरगुरोता वहली झुलेवा दकली पर सर के वलाड़ अमर गुरुता लाडला गुरगुरोता वहली झुले लाडला गुरगुरोता वहली झुले लाडला गुरगुरोता वहली झुलेवा परदेश साहेब ډېر ښکلی شعر و، پردیس ډېر کوم ښکلی مګر دومره ښایسته غزل دی چې بیخي دی بس نه مزه زه بل جنات دی وړم ډېر ډېر ښکلی و. نه، د پښتو ټلویزیون د شعر کې محترمو بیخي لیدونکو واقعا چې غزل ویله خو زه لا دورې داسې فکر کوم د ګلزمان استاد داسې غلی ناست ده داسې کوایي چې ما به پرېږدي ما به غزل ونه وایي نو ما څه کوې ولکه زه کله ګلزمان استاد وګورم دی فکر کوي چې والا اوس لکه ما غزل وایي خو په امتحان باندې غزل وایم دا اوس داسې یو غزل به وایې سپین ږیري شولو اوس دا د سپین ږیرو خو بیا نو علاحده مزه وي اوس که د باله ته سپین ږیری اواز خو نه سپین ږیری ګلزمان استاد موږ ته اوس هم ځوان یې زلمی یې زه فکر کوم د 10 کالو یې دا دی به اواز هغه رقم تاسو خوښه ده والکو د ټولو بس واو ټول تلویزیون محترم لیدونکو ګلزمان استاد د استادي لقب لري او په سلو کمپوزونه یې هنرمندانو ته ورکړي دي او په سلو شاګردان لري په افغانستان کې واقعا چې زمونږ ګران هیواد افغانستان ته ډېر خدمت کړی ده بالخصوص پښتو ژبې ته دومره خدمت کړی ده چې هېڅ داسې یو هنرمند به داسې هنرمندانو ډېر کم چې دغه خدمت یې کړی موږ له لوی خدای نه نور عمر هم ورته غواړو ښه صحت ورته غواړو دا زموږ یو ډېره غټه هستي ده ګلزمان استاد به اوس په تا باندې خبرې نه کوو غزل در باندې وایو څه ووایم څه شی ووایم مسته داسې پخواني غزل در راته ووایه چې دا ځوانان دا ناست ځوانان ټول تا ته ناست دا اوس ټول داسې راغلي و په کړه کړ خندا دی جشم دی کړه کړ خندا دی ک لیلنګوي نه د کړه کړ خندا دی ک لیلنګوي نلنگ لیلا دلنگی و لیدی خلوه
و په کلی شین لوګی جګیږي د څپو نوي یارې ولګېده نه د څپو نوي یارې ولګېده ټیټې شوې بلبلې د سندرو په شاخو تور سترګې جګې کازده مې په کارونه ده وخندا په سرو شنډو بل چا سره مې کونه ده تور سترګې جګې کازده مې په کارونه ده وخندا په سرو شنډو بل چا سره مې کونه ده کرا کمی خدا بابی راکی تور سترگی جگی کازده میں پکارو ندا وخندا پسو شندو بل چسرا میں کونل متا دیکھلی مشومان دوا کوینو تور سترگی جگی کازده میں پکارو ندا وخندا پسو شندو بل چسرا میں کونل چې مسافر پتی ګوولې تور سترګې جګې کازده مې په کارونه ده وخندا په سرو شنډو بل څه سره مې کونه ده جلکۍ لمن به د خدای نظر خونه وینه تور سترګې جګې کازده مې په کارونه ده وخندا په سرو شنډو بل څه سره مې کونه ده وخندا په سرو شنډو بل څه سره مې کونه ده جلکې پسپینا خلګي مړ کړم تور سترګې جګې کازده مې په کارونه ده وخندا په سرو شنډو بل څه سره مې کونه ده پسپینا خلکې تورته راوړي وونه تور سترګې جګې کازده مې په کارونه ده وخندا په سرو شنډو بل څه سره مې کونه ده وخندا په زنګي کازده مې په کارونه ده سرو شنډو بل څه سره مې کونه ده د یخیمی مصری دی داوی تور سترګې جګې کازده مې په کارونه ده د آخري مصری دی داوی تور سترګې جګې کازده مې په کارونه آخر مکې د پښتو د مجلسونه تور سترګې جګې کازده مې په کارونه ده وخندا په سرو شنډو بل څه سره مې کونه ده تور سترګې جګې کازده مې په کارونه ده وخندا په سرو شنډو بل څه سره مې کونه ده تور سترګې جګې کازده مې په کارونه